بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ګران کتونکو، تاسو قربان نوید بهزاد د خبرونې کلی ولس سره تاسو خدمت کې حاضر یم. هیله لرم چې روغ جوړ او خوشاله به یو قدمونو دا وخت په یون کونسل باغچه ډیره کې بازار کې ولاړ یم او ګورم چې دلته ځوانان دي هغه د دې لارې صفایي کوي لګیا دي. دا زه په خپل زما چې څومره ژوند دی وایي کې زه په فرست ټایم کې وینم چې دغه شانتي په کلي کې د کلي ځوانان دي او هغه لګیا دي صفایي کې دي. سره یو څو خبرې اترې کوو زموږ سره اوسېږي. عمران بھائی څنګه یې؟ خیر شکر دی الله فضل دی. دا وګڼئ دا څه پروګرام مو شروع کړی دی؟ پروګرام خو بس زمونږ ملګري وو، چوټیانې مې فارغ وو او دوی وی یاره فرصت دی دې کې څه اکټیویټي سکول غواړي نو ما ورته د صفایي دا مقیم به کلي کې شروع کړو. نو بس دوی خپله محله خپل کور کوڅې هم پاکې کړې. د هغې نه پس بیا زمونږ د دیرې محلې ډېر رنګ را پرېښودو. دې ملګرو هم سورکي شو، زمونږ هم حوصلې ښې شوې. مونږ وی دا کار به مونږ مخکې بوځو، د کلي په سطح شو که خیر انشاءالله ارادې ده نور هم ښې دي. ملګرو سره زمونږ ټولو امید لرو د ستاسو په تعاون سره به که خیر ده مونږ مخکې بوځو. کوشش صرف دغه و زمونږ چې خپلې محلې خپل کور سره انسان خپل څنګه چې روزانه جارو یا خپل صفایي کي دغه شان سره مونږ وایو چې خپل کور سره خپل دکان سره مخامخ خپلې حجرې سره صفایي وشي نو بهتره خبره به زمونږ کلي په ښکلې رنګین او رونق ښکاري. زمونږ د کلي ښایست جوړېږي. دا زمونږ دپاره ډېر د فخر خبره ده. نو څه ګڼې دا ډېر زیات ګران کار نه دی؟ لکه کلي ولس کې خلک څه وایي؟ ښه ته وایي، بد وایي، څه وایي؟ یاره کمنټس خو په سوشل میډیا چې ګورې نو ښه فیډبیک راځي. دغه زموږ حوصلې اوچتي خو مخامخ چې چا سره رابطې جوړېږي نو خامخا خو بد خار ځای نه راځي انسان سره. څوک به وي ځان لمکار کتلی، څوک څه وي نو کم از کم لږ زموږ هغه ټایم کې نور څه نه خو بعضې ملګري داسې چې لکه موږ ډېر په خوارۍ سره جوړ کړي چې بهی دا د محلې کار دی، دې سره به تاسو کور ښایسته ښکاري، ستاسو محله به ښکلې ښکاري. خپل ورته مونږ اشنا باغونه وښیو. مونږ وایو چې یاره د خپل خدمت خلک مونږ سره شریک شي خو بعضې کسان به ورته داسې خبرو کړي نه سره د یو حوصلې ښکته شي. نو مونږ وایو کم از کم چې مطلب اپریسیشن یو انسان له نشي ورکولی نو دغه کوي ما ډسکریج کوي ما په هغې وجه ځکه چې زموږ نه کسان بیا تښتي کمیږي او زور زبردستي نه ده. نه پیسې چا نه غواړو، نه هم چاته ویلي دي او نه چاله پیسې ورکو. فی سبیل الله کارونه دي. جارو د کور نه هم راواغسته، ګاډي د هر چا کره ولاړې، بیلچې دي، نالو کې پلاستیک وي د هغې مهم موچلو. بیا دا باران سلسله راله، باران سلسله کې دا پوسټر وي ټولو کې د الله محمد نومونو نو هغه مونږ څو ځله خپلې محله کې وړومبې ولیدل. نو د دې ملګرو په مشوره باندې دي وي چې یار داسې کار کو وړومبې به دا پوسټر لړ کو. باران د اکټیویټیز کېږي نه، جارو لګي نه او نالو کې مطلب اوبه ډېرې دي چکر دي نه کې پلاستیک او یا دغه گند به مونږ ته نه ښکاري. نو مونږ دی چې زه به دا اکټیویټي وکړو نو مونږ هغه هم د خپلې محلې نه شروع کړو ځکه هغه متل وي چې خپل کور وړومبې صاف که که نه صفا که نو بیا د بل کور ته ودرېږه. نو هغه طریقه مونږ وکړه خپلې محله کې. شکر دی دیره کې به تاسو وګرځئ، محله میاګان کې، محله ادبګر کې پوسټر ورته نه میلاویږي که یم نو هغه مسلمانانو دومره ګیلو ورته اچولي وو چې هغه لکه زمونږ نه په ګوتو یا په سکیپر هغه نه جدا کېدو. خو باقي شکر دی چې کم ځای کې هم دغه وو نو دا نومونه مونږ لر کړل. وجه په هغې چې د هغې کې د الله محمد نومونه ټول نالو ته پرېوتل نو هغه لکه د خفګان خبره په هغې وجه مونږ باران کې هغه اکټیویټي وکړه. اوس بېګا مونږ دلته بازار کې تر سپین جوماته پورې او ګنجانو محلې پورې مونږ بېګا د ډسبین اکټیویټي هغه مو وکړه. نن مې دې ملګرو ته بیا وې ځای چې ځو بازار کې صفایي وکړو. نور څه نه خو زمونږ یو مطلب د اګاهۍ دی چې انسان ته اویرنس وشي چې وایي صفایي نیم ایمان دی. هر مشر له پکار دی، هر همزولي له پکار دی، هر کشر له پکار دی چې کوشش وکړي لږ خپله محله صرف یا د خپل کور حصه هغه پاکه کړي نو مونږ ته اسانتیا بشي. عمران بھائی تاسو سره ټیم کې څو کسان دي او تاسو تنظیم څه نوم مونځالی خیری؟ مونږ خو ټیم کې هر کس زمونږ ممبر دی او هر کس زمونږ مشر دی او هر کس له مونږ خپل د ټیم موجوده څو کسان دي ممبرشپ ورکو. موجوده مونږ سره لکه چې میټینګ کو مونږ خپل ملګري 15 کسان یو. سلمان دی ما سره، باسط علي دی، مرتضی دی او حسن دی را سره. دغه شان مونږ سره باز کوآپریشن کی. نو دا زمونږ مطلب اکټیو ملګري هر ټایم په نیمه شپه په سحر بعد باران هر ټایم کې دی مونږ سره مطلب خپل کاروایو کې شاملي او باقي هر محله کې مونږ چې ځو نو لومبیا هلته کې مطلب خپل ملګرو سره رابطه وشي چې بهی دغه شان ستاسو محله کې کار کو. کوشش وکړئ ګنټه نشه ورکولې 10 منټه ورکړه صرف د ستا د کور مخه چې کېږي هلته کې صفایي کېږي یا مونږ فلیکس لر کو یا پلاسټیک اکټیویټیز کو نو دغه کې مونږ سره شرکت کوئ نو په هغې سره
مونږ هغه محله په اسانه کور شي. نو دا خو ډېر زیات لوی کلی دی که نه؟ نو څه ګڼئ ټول کلی به تاسو صفا کړی شي؟ نو ارادې م دي انشاءالله تقریبا مونږ له خیره سره دا درېیمه محله ده، ځکه چې محله میاګان ادبګر او دا بازار کې خیري دا د بېزات خیل او اتمانځو سره ټچ راځي انشاءالله. بس په دې باندې م قدم راغستی او ځو به انشاءالله. امید د رب دی خپل ملګرو حوصلې م ښې دي، نو که خیر انشاءالله ټول کلی به دا به ثابتو او د دې به یو ښایسته رنګ وي او یو ښایسته شکل به مونږ ته د خپلې باغچې ډېری حقیقي رنګ ورکو انشاءالله. ډېره زیاته مننه. کوشش کوو چې د عمران بھائی د نور ټیم سره هم یو دوه خبرې وکړو او زموږ سره اوسېږي. موږ سره باسط علي دی، دا هم د چې کوم د دې د تنظیم دی C&C سوسایټي د هغې ممبر دی، نو د سره یو دوه خبرې اترې کوو. څنګه چل دی؟ خیر دی جی، بالکل ستا دعا. څنګه ستا مورال د سره یو؟ نو مورال هم ښه دی انشاءالله او کوشش دی کو به اویرنس دی خلکو کې به پیدا کو، نو دې باره کې راوتي وي نو انشاءالله. نه دا اوس لکه دا ټایم کې غالبا 10 بجې به وي که نه، او یخ هم دی ډېر زیات، نه ګران کار نه ډېره. نو بس همت دی الله پاک راکړی دی او لګیا یو انشاءالله کو به. مونږ خو نن خو لا ډېر وختي دی، شپې یوې دوه پورې م پکې کار کړی دی ماشاءالله. لګیا یو بس شکر دی ښه یو لا تر اوسه کو به انشاءالله مخکې به هم کو او کوشش هم دی چې صرف باغچه ډېره نه نور دی کې دا مهم وچلو او یو اویرنس پیدا کړو دې خلکو کې چې د صفایۍ او د دغه خیال ساتي. د هر قسم شیز حکومت جوړ کړي دا یې بیا سیفټي مونږ نه کوو هغه خراب شي، نو دې باره کې هم څه آګاهي به ورکو انشاءالله. او دا دیوالونه هم دلته ډېر زیات ښکاري که نه، نو د دې باره کې سوچ کړی دی که نه؟ نو انشاءالله کوشش به کوو. د ملګرو سره مشوره کړې ده چې هر یو محلې له به یو قسم رنګ خوښو او هغه به ورله ورکو انشاءالله. ستاسو په تعاون سره به دا کېږي انشاءالله او مونږ به خپل نور هم داسې کوشش کوو د صفایۍ باره کې سکولونو والا سره به خبرې کوو، ټیچرانو سره، سټوډنټانو سره چې هغوی هم خپل تعاون مونږ سره کړي. امیر صاحب د کلي د ځوانان چې کوم دي لګیا دي شپه ده او دا صفایي کوي د لارې کوڅو، نو ته څه ګڼې د دې باره کې څه وایې؟ یاره الله دې وله همت ورکړي دي، خو د کلي په باره کې ډېر ښکلی سوچ دی، ډېر همت کوي، خپل منډه ترړه وهي. نو امید دی چې دې سره حکومت د طرفه هم څه امداد وشي، خو هر دوکاندار له پکار دي چې څنګه دي لکه دلته کې دا صفایي وکړه، ځان یې اړه ستړی که تر هغه اډې نه شروع شوي دي او لګیا یې دا ټوله صفایي دي وکړه که نه. سبا د نالو نمبر دی دا نالۍ به پاکه ووله غونډې پلاسټکې ملاسټکې. نو هر دوکاندار له پکار دی چې دې خپلو حدودو نه سیوا صفایي کوي، نو د دې ته به هم اساني. او هر دوکاندار له پکار دی چې ګن یو بوجۍ ځان ته کېږي او هغې کې ټول ګن دچوي که نه، نو بیا دې لکه کسان مقرروي نو بیا هغه راځي او هغه به هغې غورځوي. نو دا هر دوکاندار له پکار دی. ټیک شو، ډېره مننه. ګرانو کتونکو دې مطلب دا دی چې لکه هر یو دوکاندار خپل حدود چیرې دا صفا سوتره ساتي، نو د دې ضرورت به بالکل اډو راپېښېږي نه به دا نالۍ بندېږي او نه به په دې لارو کوڅو کې د بازار کې به دغسې ګند پروت وي. یاره بس خبرې خو سوي او باسط علي او عمران وکړی، خو زموږ بس دا خواست دی ټولو ته چې کم از کم تعاون کوئ. موږ چې کومې محلې ته ځو موږ ګروپ خپل جوړ کړی C&C سوسایټي، هغې کې موږ وایو او هر کس پکې موږ سره ښه برابر تعاون کړی دی او انشاءالله را روان مهم چې کوم زموږ دی موږ دا پوسټرې دي باران چې کېږي نو بغیر د باران دا کېږي نه، باران سره راپستی شي یعنې دا کېږي نه. او بس موږ خو دا دیره ادبګر پوسټر یې خو دومره ډېر لګېدلي د حد نه سیوا چې بنده ورته سوچ کوي، نو لکه هغه د سوچ نه هم سیوا دي چې په یو دوکان باندې شل او 50 پوسټرې لګېدلي. دا خو بس موږ خپل کوشش کوو چې څومره لرکولی شو څومره رانه کېږي هغه به کوو انشاءالله. د باغچې ډېری والو ته درخواست دی چې موږ سره ښه مرسته کوي، ښه کومک وکړي
نو دا هیڅ کار هم نه دی که هېري او دا به انشاءالله مونږ کوو باغچه ډېری به انشاءالله مونږ یو مثالي باغچه ډېری ګرځو پوه شولې خلکو ته چې صفایي مهم پکې هټ مزېدار کېږي لکه ارادې دي ښه مضبوطې دي ټول کلي به صفا کړی شي انشاءالله چې موږ سره د خلک مرسته وکړي انشاءالله دا هیڅ کار هم نه دا به ټول انشاءالله مونږ کوو خپل ټیم به راسري CNC سوسایټي والا انشاءالله دا مونږ کوو خو برابر څنګه چې مونږ راوتي یو په دې تکل باندې چې دا صفایي چې کم ده دا به د دې کلي مونږه سر ته رسو دغه شان هر سړي له پکار دی چې کم از کم چې د کلي د چمنې چې د خپل کور مخه د خپل حجرې مخه د خپل دکان مخه چې کم از کم دا صفا ساتي بس دا به مونږ سره غټ مدد دي ته خو راته ښکاري چې دې کیمرامین هم یې کیمره سره او جی بس دا خو کله یو واچي کله بل واچي خو بس دا مونږ بیا د ګروپ دپاره چې کوم زمونږ CNC سوسایټي په نوم ګروپ دی هغې کې بیا اپلوډ کوو ټیک شو ډېره مننه ګران کتونکو هم دې سره خپله خپرونه سرته رسومه ماله هم ډېره زیاته یخني شوې رپېږم ځکه چې شپه هم ده او یخني هم ده ډېره زیاته خو زه په تېره تېره باندې د دې همت ته د دې جذبې حوصلې ته سلام کوم ډېر زیات ستاینه کوم دي چې دي د صفایۍ دا کم عزم کړی د ټول کلي او الله دې د په دې کې کامیابي ورکړي زه خو په خپل لایف کې زه دا په فرست ټایم ګورم چې په دې کلي کې خدای پاک داسې ځوانان راوچت کړل چې هغوی د دې کلي د صفایۍ د سوترایۍ یو سوچ کو یو عزم یې وکړو انشاءالله د نوې خپرونې سره بیا ستاسو خدمت کې حاضرېږم تر هغې دمه تاسو نجات غواړم د لوی الله په امان